السلام علیکم، زه سلطان محمد سرور يم. پام وکړی د ازادي رادیو دغه سیمایزو او نړیوالو خبرونو ته. زرګونه شیا جنگیالي چې ایران یې ملاتړ کوي د عراق د رمادي د ښار د بیرته نیولو لپاره تیاری نیسي. د انبار د ولایت امنیه قماندان وویل خو روزل شویو جنگیالو رمادي ته نږدې د حسیبې په سیمه کې مورچې جوړې کړي دي. بل خواته د ایسوشیټډ پریس خبري آژانس د رمادي د خلکو له قوله وایي چې د اسلامي دولت ډلې جنگیالي کور په کور ګرځي او د دولت مامورین او پلویان لټوي. د اسلامي دولت ډلې جنگیالو د تیر یکشنبې په ورځ دغه ښار لاندې کړ. د امریکا جمهور رئیس د ټویټر اجتماعي شبکه کې د خپل نوي رسمي حساب لاره خپل لومړی پیغام واستوه. باراک اوباما لیکلی دی چې ټویټر ته سلام، زه باراک اوباما يم. بلاخره لشپګو کلونو وروسته ماته د ټویټر شخصي حساب راکړ. د 15 ساعتونو په تیریدو سره څه د پاسه 2 میلیونه کسانو په ټویټر کې د اوباما حساب تعقیب کړ. دغه رقم شاید به ساري وي. باراک اوباما مخکې تر دې د سپینې ماڼۍ له حسابه کار اخیسته. او پاکستان د امنیتی اندیښنو سره سره د زیمبابوې د کرکټ د ټیم د استقبال لپاره کلک امنیتی تدابیر نیولی دي. په تیرو شپږو کلونو کې دا لومړی ځل دی چې یو بهرنی ټیسټ پلیئر ټیم د پاکستان لیدنه کوي. په 2009 کال کې د سریلانکا د ټیم د لوبغاړو په بس باندې په لاهور کې د برید پترس کې شپږ پولیس او یو موټر چلوونکی ووژل شول او ځینې پاکستانی لوبغاړي او یو ریفری ټپیان شوي وو. خو د پنجاب د کورنیو چارو وزیر شجاع خانزاده ډاډ څرګندوي چې دا ځل ټینګ امنیتي تدابیر نیول شوي دي. موږ هلیکوپټر او رینجرز لرو. د پاکستان اردو ویلي که چرته ضرورت وي دوی به هم دلته راشي. موږ غواړو دغه لوبې په بریالیتوب ترسره شي. موږ باید تر ټولو ښه امنیتي تدابیر ونیسو. د زیمبابوې ټیم پاکستان ته د راتګ په هکله زړه نازړه و، خو وروسته یې روزونکي وویل چې دوی پاکستان ته ځي. خو په هر صورت د کرکټ نړیواله شورا د دغو لوبو لپاره پاکستان ته خپل چارواکي نه لیږي. درنو لیدونکو، د دغو خبرونو نورو مهمو رپورټونو او مرکو لپاره د موږ پته مه هیروئ. azadiradio.com مننه. آباد اوسئ. آزادی رادیو هر سهار له 8 بجو ټول ورځ تر 8 بجو په منځنۍ صفه 12 شپږ نوي او اف ام 13.5.